افغانستان وروسته له څلور نوي کلونو څخه یعنی له شاه امان الله خان څخه تر ولسمشر حامد کرزي پورې نن د زمري یا اسد 28مه برابره د افغانستان د ازادۍ له ورځې سره. له نن څخه پوره څلور نوي کاله مخکې د افغانستان پخوانی پاچا شاه امان الله خان په همدې ورځ له برتانیا څخه د خپلواکۍ د اخیستلو اعلان وکړ. سلام او وخت مو په خیر. زه شاپور بختیار یم او تاسو د تودې خبرې خپرونې لیدونکي یاست. په دې خپرونه کې راسره میلمانه دي د محمد ګل خان مومند، د فرهنګي ټولنې مشر ګلبت خان مومند، د کابل پوهنتون استاد پوهان ډاکټر نجیب الله امرخیل، او همدارنګه د سیاسي چارو کارپو انجینر محمد یونس فکور. تاسو ټول ستړي مشئ، بس بخیر راغلی. ډاکټر صاحب، له تاسو نه پیلوم. افغانستان تاسو څلور نوي کاله یعنی څلور نوي کاله له ازادۍ څخه تیریږي، تر ننه پورې څنګه ارزوئ دغه لوړې او ژورې؟ بسم الله الرحمن الرحیم. اول خو تر ټولو د مخه د افغانستان مسلمانو خلکو ته او د دې وطن په وطن مینو مېړنیو خلکو ته څلور نویمه کلیزه د خپلواکۍ مبارکي وایم، او هم خپلو ګرانو دوستانو ته چې دلته له ما سره ناست دي. اصلا د افغانستان استقلال څنګه چې تاسې وویلې په کال 1298 کال کې په 28م د اسد یا زمري میاشتې اعلان سه، او له هغې ورځې تر ننه پورې د موږ په هاند هسې استقلال چې باید وای نه و. په اولو وختو کې سیده چې موږ یو مستقل مملکت پاتې سو، مګر په هغه وخت کې هم د استعماري نړۍ توطیو په دې وطن کې دا غوښتل چې د افغانستان پاچاهي دې هم په شکل د هندوستان راجاګانو غوندې بیرته هماغه شکل ونیسي. بله، اول خیر صاحب، تاسو اشاره وکړه د افغانستان استقلال هغه څه چې باید ساتل شوی و هسې نه و. تعریف مو څه دی د استقلال نه، یعنی پوره استقلال او خپلواکي نه؟ پوره استقلال او خپلواکي خو ټولو ته معلومه ده، او موږ او تاسې هم پرې پوهیږو چې هم باید په خارجي سیاست کې آزادي ولرو، په داخل کې هم دولت آزادي ولري، او انفرادي آزادي هم باید موجود ای. آیا په دې څلور نوي کلونو کې په همدې ډول باندې پوره ازادي موجود نه په افغانستان کې؟ کنه فعلي شرایط تاسو تعریفوئ؟ نه خیر نه، په ابتدا کې خو بیا هم وایم چې کله اعلی حضرت امان الله خان دا استقلال واخیست، نو موږ څه ناڅه د استقلال خاوندان سو، ولې پس له هغه نه موږ دا استقلال کرا کرا له لاسه ورک، او د همغه لپاره په طول د دغه څلور نوي کالو کې مستقیم یا غیر مستقیم د مختلفو امپراتوریو تر ګزار لاندې وو او تر سلطې لاندې راغلی وو. اما تر ګزار لاندې راتلل او اشغال سره فکر نه کوئ چې ډیر زیات تفاوت لري؟ بیا هم یو دا دی چې نور لاسوهنه کوي، مداخله کوي، دا به په دې معنی نه وي چې افغانستان ازادي نه لرلو. په سیاسي ډګر کې او دې چې موږ په نورو هیوادونو کې سیاسي څانګې درلودې، سفارتونه لرو، بله، تا یوې خواته پرېږده، صحیح ده چې موږ یو آزاد مملکت وو په نړۍ کې، تر اوسه هم دعوه د ازادۍ کوو، بله، مګر په اصل کې هم د موږ سیاست د نورو د لاس لاندې وو، هم نظام د نورو د لاس لاندې وو، او هم هغه لارې وکړنې چې تر اوسه درلودې د نورو د ایدیالوژیګانو. مننه کوم ډاکټر صاحب، انشاءالله بېرته ګرځم تاسو ته. فکر صاحب، تاسو فکر کوئ ځینې کسان په دې اند دي چې د استقلال یا ازادۍ اخیستل مهم نه دی، بلکې د استقلال یا ازادۍ ساتل مهمه دی؟ تاسو دې خبر سره موافق یاست؟ دا خپل یو دقیق او تاریخي خبر ده چې یو شی چې په لاس کې واخلي او ساتلی یې نشي نو څه په درد خوري، خو ته باید هغه په واخلي بیا یې وساتې، او یوازې ساتل بیا ضرور نه دی. زه بیا یو بل خبر هم پسې اضافه کوم چې باید خوند ترې واخلي. نو دا شي چې بیا وعدې اخیستی
په لاس کې چې سو وی نه ساتلای او بیا دې یو شی ساتلی په زړه کې تړلې خون ترې وانه نو دا ځکه زوام استقلال په هغه جد او جهاد شروع کیږي کوم چې ولوسونه د خپل سیاسي مشرانو پر لاس کوي او راشکار کیږي په هغه ورځ کوم چې سیاسي مشران اعلان کوي او یا انقلابونه راځي دوام کوي دوامدار زه فکر کوم چې زه چې دا خلص خپل تحلیل درته کوم و امان الله خان د سیاسي استقلال په اعلان یو کار شروع کړي چې افغانان باید خپل مستقل دولت ولري او داغه مستقل دولت وساتلی سي او بیا خوان تر واخلي د ډیرو کښتو پورتو غمونو وروسته کرزی صاحب او ځینې مجاهدو شخصیتونو هغه کار تکمیل کړي د بین الملی ټولنې په مرسته او وستی چې موږ افغانان باید خوند ځینې واخلو هغه کار چې امان الله خان شروع کړی اوس دغه مفکوره چې فکر صاحب ځینو کسانو سره دی چې یوازې موږ د انګلیس استعمار لاندې اوس څو څلوېښت هېوادونه راغلي دي دوی وایي چې استقلال یا ازادي په افغانستان کې څه معنا لري دا خبره څومره دقیقه ده د دې خلکو او څومره منطقي ده ستاسو په نظر دا خبره داسې ده چې وایي خدای تعالی انسانان ته داسې یو عقل ورکړی دی چې دای نسی کولای چې د یو پیښ یا یو تجربه ټول محتوا باندې ځان پوکي په دې چې د ارچا د نظر دا فرق کوي صرف دغه نه کولای سي چې خپل نظر دغه په مورید کې وایي اوس نو زه وایم زه خپل نظر دغه په مورید کې وایم هغه دا چې امان الله خان شروع کوي کرزی او مجاهدو شخصیتونو د افغانستان د ولس او بین الملی ټولنې په مرسته دا د تکمیل کوي اوس ځو چې باید خوان ترې واخو وې ساتو خوان ترې واخو سربیره پر هغه چې کله کله د لاس راسو وتی زه وایم د وای د غداستی چې ځینې ورځې دي دا ملت یو هیواد چې اوس تاریخي جدا نوې تاریخ هغه دادی یو دادی چې د غم او شادي ورځې سره ملګری وي شریک وي د استقلال ورځ زموږ د شادي ورځ ده او په شادي کې کته د ډیرو افغانانو څخه پښتنه وکي زه فکر کوم ډیر کم افغان به وایي چې دا بد کار وسو دا ښه کار وسو دا دوه اهمیت موږ افغانان ته لري دا ته تاریخ څېړل تاریخ چیش دي تاریخ هیڅ شی نه درکوي مګر ته د هغه څه زده کړه وکي یو شی چې تاسو په تاریخ لیاز درکوي تا په خپل ځان پیژني په منطقه دی پیژني په نړۍ دی پیژني موږ یو پیژندلو هغه دا چې موږ هم یو هیواد وو د استقلال ته بهم تلاش کاوه زوړ استعمار را باندې راغلی وو ازادي راسل کړی وه یو پاچا مو د ولس په مرسته باندې سیاسي استقلال اعلان کړي بلې غې مو قوانین اما سیاسي اهمیت د دې شی په چیش کې دی سیاسي اهمیت دا دی چې موږ په دا ورځ متحد ساتي دا مو د شادي ورځ ده اوس وینې ځینې ورځې چې یو ته شادي بل ته غم یې هغه ملي ورځې نه دي ځکه زه دې ته اهمیت ورکوم چې دا ورځ باید د افغانانو د استقلال د ورځې په ایس باندې د یو ملي ورځې په ایس وساتل شي وروسته چې هر شی رااله هغه باید د دې اهمیت هغه څه چې فکر څه مخکې ډاکټر صاحب اشاره وکړه چې هغه استقلال چې مونږ باید لرلو په دې څلور نوي کلونو کې هغه استقلال مونږ نه درلود یا دغه استقلال خاون مونږ نشو کوم چې تعریف د استقلال یا خبره دا ده چې دا استقلال جمع کې چې ته هغه داس دی په خوا کې دا تعریف داسې و چې ته د خارجي هیواد څخه مستقل سي خپل چاري خپل پر مخ بوزي او دا هغه پاچاهان او زورواکانو چې به دې کار کاوه دا یې هم خپل ملحوظات پشکی کوه هم بیا ته مستقل کړی د یو خارجي هیواد بلې غیبې بیا ته تا ته ازادي نه درکول بیا به د بیان ازادي نو عدالت به نو اقتصادي رشد به نو استبدادي حکومتونه به جوړ خو په هر صورت خبره دا ده چې استقلال د یو ملت په تاریخ کې یو پروسه ده چې آغاز لري بله. او انجام هم لري آغاز د امان الله خان په اعلان دی انجام یې ځکه ما درته ویل اوس موږ وایو چې امریکا د انګلیسانو سره استقلال دوی د خپل د استقلال ورځ لمانځي ولی دا پروسه چې دوی څنګه اقتصادي استقلال حاصل کړي دا
نو کلونه کلونه تیرېدل چې موږ په سیاسي رهبری په سیاسي مشرانو پر اړه درلود چې موږ و نه کړای سوای چې داسې نظام نور سټین کو چې هغه موږ ته اقتصادي وده راکړي طبیعي منابع څخه استفاده وکړو په خپل منځ کې عدالت قائم کو ولې زه د یو څلور نوي کالو د پروسې پای سر ته ګورم امان الله خان شروع کوي د بین الملی ټولنې په مرسته قرضې تکمیل کوي اوس په موږ پورې دی چې دې ته وساتو او خوند ترې واخلو خوند ملا نه دی مومن صاحب یو بله مسله ځینې کسان په دې باور دي چې شاه امان الله خان د افغانستان د خلکو په مرسته او همکاري باندې د افغانستان استقلال یا خپلواکي واخیست او اعلان یې کړ اما داسې وایي چې په پیل کې امان الله خان ځینې اشتباهات ترسره کړل تاسو پوهیږئ چې کوم اشتباهات امان الله خان ترسره کړل چې خلک د ده په مقابل کې پاڅېدل بسم الله الرحمن الرحیم هر څه د مخه د تولونیوز او لمر تلویزیون څخه مننه چې دعوت یې راکړه او د افغانستان مجاهد او مسلمان ولس ته د څلور نیمې کلیزې د استقلال مبارکي وایم زما په خپل آن سره امان الله خان په هغه وخت او زمان سره چې امان الله خان کله جنگ پیل کړ نو د جنگ په پیل کې د کونړ کې د خوانه چې کوم معلومات ما ته دی نو د کونړ نه حرکت د مومند او د صفایو شروع شو دي سبزیو او د پیښور په شوق درې ریته او د هغه ځنه د حرکت هم د سلسله دوام وکړ بالاخره لوی پکتیا او لوی قندهار خواته د پاسون د پولی دی خو هغه خو قبایل او قومونه مشترکن د پاسون او جرم غازی امان الله خان زری بیعت وکړ او د دو جبهه قومندانان او عسكر او لشکر جوړ شو تر څو پورې چې د افغانستان ازادي واخیستله او افغانستان کې خپل استقلال راکړ زه فکر کوم چې دغه خبره چې هر څوک یې چې کوم خپل معلومات لرم چې امان الله خان به په دې کې اشتباه کړی زه فکر کوم چې اشتباه به نه و ځکه چې نن هم که نن مرتضیر شي ډېرې غټې اشتباه سره د پښتون قوم د پښتون ولس مخامخ دی چې هغه یوازینۍ بدبختي په من کې دا ده چې اصلا د دین او د قرآن نه زمونږ په سلو کې 50 کسه خبر نه دي چې یعنې د قرآن اهمیت او د جهاد اهمیت څه شی دی او په ټولنه کې د دې رهبری او د دې الله د حکم او یا د دغې جهاد فریضه څه شی ده صرف مونږ یو 50 روپو په خاطر مانی زمنګ بعض سایبر رسوخ خلک لکه څنګه چې غازی امان الله خان په دوره کې سایبر رسوخ خلکو د انګلیسانو نه پیسې واخیستلې او یو توطیه را جوړه کړه ا توطیه دا و چې غازی امان الله خان کله استقلال اعلان کو او دا د خوشحالی څلې وزلې او دغه پرچم زمنګ وره پیدو نو په هغه وخت سره غازی امان الله خان اولینې اقدام چوکو په مکتب وکړ چې د مکتب د انجینکۍ او د لکانو مکتبونه پرانستل بله دوهمې د ښځې په نامه باندې یو اخبار چاپ ټولګه جوړه کړله او درهم قدم د ده دا و چې د دغه وکړو عسکري نظام کې عسکري نظام سیستم یې را جوړ کړ په دغه وخت کې د انګلیسانو یو پروسه شروع شوله او دغه د انګلیسانو تبلیغات او توطیه وه چې شاه غازی امان الله خان د پاره څو کسه مولایان په دې ملک پیدا کړل او مولایانو ته دار مومن صاحب یو بله مسله په ځینو روایاتو کې په ځینو لیکنو کې داسې راغلي دي هغه فرنګي ټولنه چې تاسو یې مشري هم کوي چې وایي وزیر محمد ګل خان مومن یو وخت کې د امان الله خان له مهازه بیل جوم دغه دلیل چې د په مشرقي کې په ننګرهار کې شکست خوړ آی ما دا روایت ترسته دي په کوم دلیل باندې تینه بیل شوی ولې نو دا هو د څه وشه د وزیر محمد ګل خان پلار خورشید خان هم د سره په دې لخر کې په ابتدا کې ملګری وو او بیا په خپل منی وزیر صاحب هم په لخر کې ملګری وو یوازینې علت دې دغه شی وو چې بعضی کړې لکه ما چرته وی چې د انګلیسانو لکه ګډ مولا د برتانی او انګلیس وو او دا ټول مشرقي والو ته خاصه توګه مومند او شینوارو ته دا ځنه پیغام دا موضوع په څومره دقیقې وي ما په ځینې لیکنو کې دا مسائل لیکل شوی دي دا چې څومره درسته ده بله نه دا رسیدلی او نه دا اختلافات راغلی دا موضوعات چې هر چا لیکلی دي دا بس یو توطیه ده او د خپل نظر نه دا شی لیکلی هغوی په منځ کې هیڅ نو اختلافات نه راغلی او نه صرف یو ګډ مولا
ګډ مولا هم چې نن مشینواری مومن خو ګنی مشران سپینګری کتا سوګوري په دې مدارته وي چې ګډ مولا یو انګلیس او برتانیا کې د استخباراتو رئیس و هغه چې کوم وخت د امان الله خان په شپه ورځو کې وزیر صاحب کله برتانیا ته لاړ نو اما مومن صاحب یو سوال پیدا کی کله چې افغانستان خپل خپلواکي اعلانوي شاه امان الله خان اعلان کړي چې نور موږ خپلواک یو او برتانیا حکومت هغه وخت افغانستان په رسمیت پیژني د خپلواکي واد په توګه باندې بیا نو انګلستان څه ضرورت لري چې دلته تفرقه واچي یا هم هغه څه چې تاسو وایست چې دلته درس پیدا کړي شاه امان الله خان نوم بدې کړي اصلا خبره داده چې په کوم وخت زمان سره خو انګلیسان ډیر زیات تلفات ونیول او انګلیسان غوښتل چې هغوی د دې آسیا میانه یو ابرقدرت طاقت جوړ شي او افغانستان یو داسې مملکت دی د آسیا میانه چې دا یو څلور د آسیا میانه منځ دی او دا څلور دروازې لري هر قدرت چې وغواړي د افتداء د تاریخ نه چې وغواړي چې دوی خپل قدرت حاصل کړي او خپل نړیوال تجارت بزنس ته وده ورکړي نو دوی د افغانستان لپاره دا کوشش کوي ځکه چې دا څلور دروازې لري افغانستان او افغانستان نه چې هر څوک وغواړي هر خواته دي افریقا ته اروپا ته آسیا ته امریکا ته د دې نه دغه کولی شي خپل ترانزیټي ترانسپورټ تجارتي اکمالات هر څه په ډېره اسانه توګه کولی شي بل د انګلیسانو ډېر زیات لشکر دلته قرباني د دې جنګ د افغانانو شو د مجاهدینو شورا ډیر قوي شکست سره مخ شو بل هدف دا غوي د امپراتوري د انګلیسانو وجب زمنګ امپراتوري قوي شي په مسلمانانو باندې او مسلمانانو د پاره د سیو توتیه جوړ شي چې موږ د مسلمانانو درته دغه کو ضعیف کو او موږ خپل قدرت ته ورزګی د پاره یو څه تعداد مولانو ته سایبر سوق خلکو ته انګلیسانو پیسې ورکړلې او غوي د پیسو په ذریعہ باندې ونه زول چې بل اخر دی خواته شمالیانو تر پات سوال پاګې خواته کی شینوار یو نور ته پیسې ورکړلې او بل اخر دای اواز پورته شو چې امان الله خان ګواکي کافر دی او داغه په ضد باندې مومن صاحب تکر زما ډاکټر صاحب یو بل مسله کرونولوژي ته خلک اشاره کوي ځینې کسان په دې باور دي چې د افغانستان د ازادۍ ورځ اصلا اتوشتم د زمري اسد نه دی دوی وایي چې مخکې د ظاهر شاه حکومت نه نورې ورځې په افغانستان کې د ازادۍ په نوم باندې منځل کېده ستاسو معلومات په دې اړه باندې څه دي ډېره مننه مخکې له دې چې دې خبرې ته ځواب ورکړو دا به درته ووایم چې محمد گل خان مومند له امان الله خان جدا سوی نه و بله اصلا آقا د سالم محمد خان یاور و په محاذ د مشرقی کې وخت چې هغه له هغه ځایه شکست وخوړ په یادم وساتئ چې په جنګ د استقلال کې یو طرف پیشروي کړي یوې جبهې یوې جبهې شکست خوړلی او بل جبهه اصلا جنگ نه کړی مثلا سپاسالار نادرخان په جنوبی خوا کې پیشرفت کړی سالم احمد خان په مشرقی کې شکست کړی خو ډاکټر صاحب بخنه غواړم اجازه راکړئ د ځینې کسانو چې مثلا اشاره کوي چې په جنوبی کې نادرخان جنگ کړی ځینې روایت یا ځینې لیکون کې داسې وایي چې جنگ نادرخان نه دی کړی بلکې قومي مشرانو نه نه خو خبره بل ځای کې ده منګ د وخت چې وایو په یاد وساتئ چې استقلال د افغانستان درې قهرمانان لري او دا باید له یاد ونه باسو امان الله خان چې اعلان د استقلال یې کړی او دا جرأت یې کړی چې د انګریز په مقابل کې راجګ شي او ووایي چې زه یو آزاد مملکت یم آزادي غواړم دا دغه جرأت او میړانه ده اما ویل کېږي چې دا اعلان وروسته له یو توافق نه شوی تا چې خو اجازه راکړئ زه دا خبره درته وکړم دویم قهرمان د استقلال نادرخان ده په دې یو څوک سترګې نشي پټولای آیا هغه متل ته نه ورته کیږي وای چې توره د لالا وهي مړې د عبدالله خبره په دې ځای کې ده چې قومونه خو په یو چا باندې راټولېږي قومونه خو په امان الله خان راټول شوي هغه سمبول د وحدت ملي ده په وخت کې اما په دې محاذ کې د قومندان ده نادرخان او دریم تیوریسان ده آغام قهرمان دی استقلال د لدینه دی څوک هیڅ وخت سرګی پټی نه کا محمود طرزی هیڅ وخت څوک سرګی پینې سی پټولای آغا و چې دا تیوری دی استقلال څنګه دی نورو خلکو کې څنګه دی نورو ځوانانو کې څنګه دی نورو مشرانو کې څنګه دی نورو ادیبانو شاعرانو کې او څنګه دی نورو قهرمانانو کې دا تیوری امان الله خان ته ورکړي نو دی غل پاره چې له موضوع نه لری لاړ نسو
وقتی محمد گل خان مومند په غزای کې راغی بیرته کابل ته او دی په وخت دی امیر حبیب الله خادم دین رسول الله په وخت کې دی ونیول سه ووهل سه او بالاخره له کلا کته راواچول سه چې په دې معنا چې دی مړ ده ولیکن دی ژوندی ولاړه دی له نادر خان سره پس له یو ځای سوی نه له امان الله خان جدا سوی دی یوه موضوع چې ښه پې فکر وکړئ دویمه مسله دا ده چې شاه امان الله ځوان پاچا و ځوان پاچا و او هغه ته ځوانه مفکوره د هغه وخت ورکړل سوې وه دی احساساتي سړی و او دغه مفکوره چې په هغه وخت کې دغه یو تعداد خلک لکه محمود طرزي او نور چې دوی سره راغونډ سوي وه او یو جنبش جوړ کړی و او دی هم په شکل د مخفي په هغه جنبش کې موجود و دا تیوري هغه ته ورکړل سوې وه او په څنګ د دې کې بعضې انقلابونه او بعضې خبرې په غرب کې په نړۍ کې منځته راغلی وې نو دی اوله خبرې چون احساساتي سړی و د داسې فکر کاوه چې د افغانستان په یوه ورځ کې جوړېږي نو د همغه لپاره داسې فرمانونه او داسې کارونه یې وکړه چې هغه ټولو خلکو ته د منلو وړ نه و دا یو اشتباه دویمه اشتباه داسې نه ده چې تاسې تنها دا فکر کوئ وختي چې د اعلان د استقلال وکړه په اتم د اسد اوبخې په اتم د اوت په درېیم د اوت د ده پلار په درې بجو د شپې په یو توتیا کې شهید شه سبا یې د اعلان د پاچاهي وکړه په اتم د اوت دی راغی په مسجد د عیدګاه کې په هغه باغ کې د اعلان د استقلال وکړه او نارې کړې چې زه د خپل پلار وینه بدل اخلم او د افغانستان استقلال به هم د مایي په دې وخت کې خلک د دې هم د ده د پلار د بدل په مقابل کې او هم د افغانستان مین په استقلال خلک د ده په شا راټول سوه اردوم د ده په شا راټوله سوه دا استقلال هغه وخت کې اعلان شه اعلان یې وکړه متا اصلي خبره بل ځای کې ده د هیات ولېږه په دغه میاشت کې د ثور په میاشت کې که په جوزا چې غلط یې نه کوم روسانو ته اجازه راکړي چې جوزا جوزا میاشت کې ده چې مجرد آیات ولېږه جوزا میاشت کې په هغه وخت کې روسانو دی په رسمیت وپېژند افغانستان یو ساحه د بفر ده بفر په څه معنا اشاره مې وکړه چې ویل کېږي مخکې د ظاهرشاه د حکومت اجازه راکړي جوزا میاشت کې لمانځل کېږي افغانستان د ازادۍ ده داسې کار ده چې افغانستان یو بفر ساحه ده د دوه امپراتوریو ترمنځ نه امپراتوری دی روس غوښتل چې دا ځای انګلیس ونیسي نه امپراتوری دی انګلیس غوښتل چې دا ځای روس ونیسي ده چې یوه بله چې ویلېږه هیات روس ته دا انګلیس ته چه و یو زنګ خطر و چې ما باده دلته د روسانو په پښه را وړاندې شي او د دوی امپراتوري چې په هند کې ده دا په خطر کې ولویږي یو اشتباه د امان الله خان چې پیشتر مې درته ویلې دا خبره وه دویمه اشتباهیې دغه موضوع وه چې در بدون د دې چې اعلان د استقلال وسي آیات ولېږل سوه هغه ځای ته دا یې دویمه درېیمه خبره چې موږ راځو پې باندې هغه دا ده چې تاسې وایئ چې استقلال و صحیح ده استقلال اعلان سوی په اتم د هود 1290 کال وختي اعلان سه جنګ پس له هغه شروع سه او هغه وخت چې ټال او واڼه د نادر خان په واسطه نیول سوې ظاهرشاه هغه ورځ د ټل او واڼې لمانځلو بله لمانځله دا ده چې علي محمد خان چې آیات ولېږل سه راول پونډۍ ته دا په تاریخ د اتلسم د اسد ده چې په اتلسم د اسد په هغه ځای کې استقلال د افغانستان په رسمیت وپېژندل سه یا نه پېژندل سه مونتا یو معاهده چې علي محمد خان په کې بازی وخوړه هغو دوی چل پې وکړه یو معاهده یې درې فقره یې پې امضا کړه دا بله خبر وه وختي چې علي محمد خان راغی کابل ته شاه امان الله دی راوغوښته ډېر یې توبیخ که او په خپل کور کې نظربند که پس ته بیا دی خلاص او پاچاهي کورنۍ کې وادم وکړه بیا نورو دغه ته ورسید اما اصل خبره دا ده چې محمد علي خان چې په دغه کې په لندن کې وزیر مختار یا سفیر د افغانستان و یا هر شی چې تاسې ورته وایي هغه له هغه ځای راوغوتل سه هند ته او په دغه ځای کې
دغه بل معاهده وسو چې دا په 28م د اسد او په غو معاهده کې نوښته وسو چې موږ استقلال د افغانستان پر رسمیت وکړو. اوس راځي یو بل بحث ته. خبره په دې کې ده چې هر ورځ چې وایي هر ورځ چې وایي دا مهمه نه ده. مهمه دا ده چې موږ صاحب د استقلال سو او مهمه دا ده چې دغه استقلال نوم دغه استقلال ورځ باید ولسونه ولمانځي او په دې پوسی چې موږ هر ملت د استقلال دغه دا جوګه ده. یو بل بحث چې مخکې فکر صاحب ورته اشاره وکړه چې هغه کارونه چې شاه امان الله خان وروسته له خپلواکۍ نه پیل کړي وو اوس د ولسمشر حامد کرزي په حکومت کې د نړیوالو په مرسته باندې تقریبا تکمیل شوی دی او دا ملت پورې اړه لري چې څنګه یې وساتي. داسې یو کار ده چې فکر صاحب خو ښه خبره وکړه. استقلال ساتنه واقعا هم د ملت کار ده. واقعا هم د ملت کار ده. ملت ده چې خپل استقلال ساتي. ملت ده چې خپل استقلال د لپاره جنگ کوي. استقلال تر څنګ ځینې کارونو ته اشاره وکړه. یعنی کوم کارونه چې شاه امان الله خان پیل کړي وو. تاسو زه هم دا خبره درته کوم چې شاه امان الله خان کوم کارونه پیل کړي وو صحیح ده کنه؟ پاسته ونه شوه اوس وسوه. بله صحیح ده. دا به پرې فکر وکړو. آیا هغه تیوري چې محمود طرزي یا هغه خلکو امان الله خان ته ورکړې وه د دې وخت د عصر سره برابر خواستونه شته پکې چې موږ هغه ووایو چې هغه شروع کړه او کرزي تاسو فکر کوئ څېړنه ستاسو څخه د موږ څېړنه خو داسې ده چې هر زمان نظر په خواست یې نظر په شرایطو یې نظر په زمان تیوري او نظر په زمان استقلال او غیر استقلال لري. نظر په زمان آیا داسې نه ده چې په هغه وخت کې شاه امان الله خان کوشش کوه چې وروسته د خپلواکۍ نه د نړۍ هیوادونو سره ښه رابطه ولري، بېطرفه هیواد پاتې شي؟ اوس هم هماغه کارونه نه کېږي نړۍ هیوادونو سره ښه رابطه په ټول د تاریخ کې. ظاهرشاه هم دا ویلې چې موږ خپلواک یو او په څنګ د دې کې له نړۍ هیوادو سره ښې اړیکې غواړو او ناپیلې پاتې شو. هغه هم ویلې ترکی و حفیظ الله امین و کارمل و ډاکټر نجیب هم دا خبره کوله. لغنه پاسته لغنه مخکې داود خان هم دا خبره کوله. اوس هم دا خبره کیږي. مګر خبره اصلي په دې کې نه ده چې څوک خبره کوي، عمل څنګه ده. آیا واقعا موږ په دا ټول د دغه وخت کې واقعا آزاد وو؟ آیا اوس په دنیا کې واقعا آزادي شته موجوده ده؟ دا باید فکر وکړو. د دې لپاره چې دنیا اوس ګلوبلایزیشن ده، ټول سره یو کلی ده، هیڅ مملکت له بل مملکت نه بغیر نه اقتصادي چاره نه سیاسي چاره نه نظامي چاره مخکې نشي بولی. بنان هغه مفهوم د آزادي چې په هغه وخت کې ده اوس نشته. اوس موږ ټول دنیا کې آزادي د فردي تحت د قانون د یو مملکت غته آزادی وای. بله نو آیا من په دغه وطن کې آیا صاحب دی آزادی دی فردی یاستو که یاستو صحیح او که نه یاستو بنان یا من کوم ډاکټر صاحب ان شاء الله بیرته ګرځم. یو بل مسله کې دی یو هیواد آزادی فکر سه په څلورو برخو باندې ویشو: سیاسي، پوځي، اقتصادي او همدارنګه اجتماعي آزادی. اوس په افغانستان کې فکر کوي چې دغه څلور شیان به شتون ولري د آزادۍ په نوم باندې؟ خبره دا ده چې مطلق آزادي او مطلق استقلال نشته، او آزادي او استقلال دا د یو ملت په تاریخ کې پروسه ده، هیڅوک نشي ویلی. په دې خاطر باندې چې بیا دا مفاهیم د زمانې په تیریدو فرق کوي. مثلا کله چې فرانسه د جرمنیانو تر یو غلاندې وه او متحدینو دا خلاص کړل، د متحدینو په زور فرانسه دا خپل د آزادۍ ورځ بولي، تر صورت چې متحدین نو د جرمنیانو څخه خلاص کړل. نه داسې آزادۍ تکمیلیږي په چی شي چې یو ملت بیا خپل دولت جوړ کړي، دولت قانون ولري، خلکو ته آزادیګانې ورکړل شي. د امان الله خان په وخت کې خلق په دې مدني ازادۍ او دیموکراسي نه پېدل. خلق په دې قانه و چې یو افغان پادشاهي حکومت وکړي، او د قوانینم ځینې نظامنامې راوستلې، د مالیات یې وضع کړل، د دولت اساس یې کښېښو. اوس په هغه وخت کې داسې و چې که سړی دا پوښتنه وکړي چې د امان الله خان نو څه حق درلودي چې پادشاه شو،
او په هغه وخت کې معیارونه دا و چې د یو بل پادشاه زوی باید پادشاه شي. شاهي نظام او شاهي سیستم او در صورت چې اوس د خندا وړ ده دا خبر اوس پر افغان ولس د یو دربانی زوی د جمعیت مشر سو موږ ټول نه پرخاندو یعنی دا مفاهیم د زمانه په تیرېدو تغیر کوي. اما ډاکټر صاحب چې یو کس چې په هغه وخت کې خلک قرباني ټولېدل د یو قهرمان په توګه دا یو فانتازي عامه ده چې خبره دا ده چې سیاسي قوتونو مشران د ولس یو قسمت پر ځان راټولوي اکټیوي د یو کار د پاره استعمالي د افغانستان په تاریخ کې هیڅ وخت ټول ملت و یو کار ته نه دی درېدلی د ملتونو خواص دا دی د آرام غواړي خپل په کور کې ژوند وکړي اولاد یې آرام وي کښت کار وکړي څوک غرض په ونه کې دین یې آرام وي لاس په ونه وي اما دلته دی چې یو څوک راځي دغه شان یې برهم وي او چې برهم یې وي هیڅ مشر نه دی کړی سوي چې ټول ملت افغانستان راوپاروي و یو کار ته د امان الله خان سره به څو ولاړو ازادۍ ته دی پرس که یو میلیون نفر نو افغانستان خو به لس میلیونه و هغه چیرې وه او بل دا مشران داسې دي چې دا دوی یو صفت کوي دلته د افغانستان منظم اردو نه درلودی نه او دا وروسته چې کله او بل افغانستان د استقلال لپاره جګړه نه ده کړې امان الله خان سلامیز اعلان یک طرفه وکړي چې زه نور د انګلیسانو سره مشوره نه کوم په سیاسي په خارجي پالیسي کې او د هر چا سره چې مناسبات ساتم خپل ساتم مستقل دا انګریزان و چې لشکرکشي وکړل راتېرېدل تعدید یې کوي امان الله خان چې معنا د دې تصمیم هم تېر سه دلته دی چې امان الله خان خپل نیمه منظمه اردو او مشهور قماندانان په څلورو جبو کې چې دوی وایي چې دغه جبې دفاع لپاره اوس هر څوک چې زورور و تاریخ یې ولیکئ نادر خان زورور و په دې چې بیا رالی د امان الله خان وزیر دفاع سو د صورت چې د هغه قومونو د مشرانو د هغه قومونو د فامیلونو د مشرانو د طایفې نومان اوس څوک نه اخیستل کېږي کله چې د نادر خان سره یې توپک اخیستی و او وژل سوي دي یوازې موږ په دې څلي کې ځینې نومان وینو چې څوک وژل سوي دي اوس د کندهار غزې درته وایم په کندهار کې شاید د داسې دغه ورته کړی چې کندهار هیڅ ونه کړله تر صورت چې ولې په دې چې په کندهار کې مشهورو خانداني قومندانانو څه کار ونه کوي ولاړ وه اما تاسې چې تاریخ ته متوجه سي چې نن لا ما په یو ډیر مشهور سند کې واورېدي چې کله چې انګریزان را مخته کیږي هلته په نامه د ماد یوسف خان کنډک مشر چې درې سوه نفره لري او دغه تاڼه یې ده دی د انګریزانو د ټول قوت په سپین بولدک کې قوت په برابر کې درېږي د ده یو نیم سل دغه وژل کیږي اوبه پر قطه کیږي هغه کنډک مشر ماد یوسف خان دی چې بیا وروسته فرقه مشر کیږي د کندهار چې بیا وروسته زوی د داود خان په وخت کې والی دی د غزنی و فراه چې هغه زما اکا دی د دې نوم اخیستل کیږي نه دا هغه سړی دی چې بیا کله امان الله خان وزي د په موټر کې د موټر د نن څخه فرمان د توشکار کیږي چې دا شاهي فرمان دی د شاه خاندان فامیل غواړي چې ووزي دغه ته ان برتانوي انت د سلامي ورته کړی ده او بیا وروسته تصدیق کړی ده چې په امان الله خان پسې کله چې بیا د نادر خان قدرت سو ویل کېدل چې د طلاوې یوړې موټر یې تر طلاو لاندې پرچ کړی و چادرې یې پر سر وه دی یې دا زما اکا یې راته تصدیقیي خدای دې وس وبخشي چې قطعا دی لکه هغه نر صاحب منصب او پاچا ښکاره ناست و ما وپېژندی او د موټر په دننه کې ما داسې شان نه دی لیدلی ولې نو چې طلاوي اواریږي دا اواریږي د داسې ګمنامو صاحب منصب او قهرمانانو نو ما نه اخیستل کیږي لکه اوس چې بیا وروسته تاسو در معلوم شول موږ تاسې زه داسې تربیه سوی یم په تاریخ کې داسې چې ازادي ګواکې نادر خان اخیستې ده ازادي ګواکې اتویشتم د سنبلې نه ده ازادي ګواکې نادر خان سهم پکې اخیستې بیا تاسو در معلومه شول چې دې زورور قطعا امان الله خان نوم او تجلیل یې ورک کړي نو ځکه زه وایم چې تاریخونه داسې دي چې یو وار وای جوړیږي سلواله لیکل کیږي دا غنن یو سند د یو ډیر معتبر استاد چې زه احترام ورته لرم په واسطه د استاد په پرا خبر کې و ویل سو هغه دا چې ما دغه مکتوب د خط ته جګړې په وخت کې د نادر خان څخه پیدا کړی چې د خپل ورور شاه ولی خان ته لیکي او لیکي چې انګریزان خپل پوسټي او تانی ټولي جنگ نه کوي ته ورختا کېږم ما ته وادي را کړګسي وي دي ځي پر مخ ستاسو مخم څوک نه نیسي تانی در تسلیموي هغه
انتباه دا و چې ګواکې نادر خان قومونو جنگ کاوه، نادر خان د جنگونو مخه نیولې ده، په دې چې کوم جوړجاړی د انګریزانو سره سوی و چې د سالمت خان جبهه چې سالمت خان مخته رانیسي، نادر خان باید دغسې تقویه سي. هغه ته لکه په د اخرو جنګو کې تا ولیدله کله چې به د پرچمیانو او دغه اردو تسلیمېدل، دوی جوړجاړی کړی و، هغه چا ته ورتسلیم سوی چې دوی دمخه جوړجاړی کړی و. مثلا د کندهار فرقه ملا د افغانستان په جنګ کې مغه وخت فکر کوي دغسې یو مسله وه. دوی دغه سند چې زه درته وایم چې هغه هم طبیعي دي، بیا وروسته باید تحقیق پر وسي. ولې دا یو معتبر استاد دی د پوهنتون چې نن یې دا مکتوب ووایه چې دا پیدا شوی دی او پر دې تحقیق. نو زما منظور دلته دا دی چې استقلال پروسه ده، شروع کېږي په یو اعلان یا په یو جګړې، هغه به تکمیلیې. ته کله د یو ظالم مستبد خونخوار زماندار په واسطه دي چې ټوله ازادي بیا سلبیږي او د ازادۍ څه خوند نسي اخیستلی او زندانونه درته خلاصیږي او پر طلا باندې ناست یې، لکه افغانستان چې اوس یو بلیون ډالر خزانې تر دې افغانستان تر پښو لاندې دي او ما ورته استفاده ځینې ونه کړل. نو طبیعي ده موږ وایو چې استقلال تکمیل نسو، ولې بیا موږ وابستګي کوي؟ دا اوس موږ وابسته یو، موږ مرستو ته وابسته یو، موږ د پاکستان مرستو ته وابسته یو. بنا نو هغه استقلال چې موږ پخوا تعریف کړی و اوس ته نه، ځکه موږ د یو چا سره کومک دنیا رااله، موږ د یو رژیم څخه چې د پاکستانی استخباراتو د تریمایې لاندې و خلاصې کړلو او پر یو لاره یې قرار راکړه، هغه دا چې اساسي قانون مو جوړ کړي، د مدني ازادي ګانې رالې شروع مو وکړله چې یو نظام جوړ کړو. جوړ مو کوي، زه ځکه خلکو ته وایم چې اوس یې باید وساتو او 2014 کې په انتخاباتو کې داسې حکومت انتخاب کړو چې خوند ترې واخلو د هغه څخه چې امان الله خان راته جوړ کړو. دوستان د خبرونې په دې برخه کې ولنډ د منی سورو سره د مینه بحث دوام لري. بیا هم ښه راغلاست مومن صاحب، راځو یو بل بحث ته د استقلال او ازادۍ په مورد کې. په یوویشتمه پیړۍ کې دا ویل کېږي چې اوس نړۍ یو کلی دی، او یعنې مخکې ډاکټر صاحب ورته اشاره وکړه چې ګلوبلایزیشن دی اوس، اما دا تروسه دی په ځینو مواردو کې دا لسته درسته چې لوی هیوادونو سره گاونډي هیوادونو سره باید اړیکې وي، ارتباطات وي. اما اوس فعلا په دغه حکومت او نظام کې ویل کېږي په سرحدي ولایتونو کې د گاونډي هیوادونو پیسې چلیږي، لکه په یو شمیر ولایتونو کې کلدار دي، په یو شمیر ولایتونو کې تومان د ایراني پیسې دي. دا وایي چې دغه مالی خپلواکي، اقتصادي خپلواکي تر پوښتنې لاندې دي. د افغانستان حکومت ولې حداقل نشي کولای چې خپل مالی یا اقتصادي خپلواکي گاونډي هیوادونو نه واخلي؟ خبر شاپور جان دادا چې دا ډیر د شرم ځای دی، ډیر د افسوس ځای دی چې زمونږ یو تعداد خلک چې ځانونه اسې تش په نامه د مجاهدینو رهبران یا لیډران یا امیرین د جبهو بولي، او یا زمونږ رئیس صاحب جمهور دا وایي چې د افغانستان اسلامي جمهوریت، او بیا په ټلویزیون باندې رئیس جمهور لاسونه دواړه داسې کوي چې موږ خپلواک یو او شیرانیو. تاسو ورشي لغمان، کونړ، نورستان او ننګرهار که په سیاسي اړخ باندې ورته ګوري، صرف ټوټه زموږ رفیږي. د والي په جب کې مې د پاکستان کلداره ده، د قومندان د ولایت په جب کې مې پاکستان کلداره ده، په اداره کې مې پاکستانی کرنسی چلیږي، دوکاندار بزنس مټول په کلدار دی، کرامې د موټر کلو نه تر ولسوالۍ، ولسوالۍ نه تر ولایته پورې په کلدار دی. داسې د لویه پکتیا ونیسه، داسې د نیمروز او هرات ونیسه، تومن دی. نو کوم استقلال او کوم ازادي زموږ حکومت لري یا موږ لرو؟ دا یوه مسله. دویمه مسله دا ده چې ما ویل زه به تاسو سره په دې کې دغه کومه خو دا دغه وسکه شو. تاسو اوس وګورئ چې زموږ خپل حکومت نن څلورمه ورځ ده چې در باریکاو نه تر تورخمه پورې د دې بین المللي ترانزیټي لارې ټولې پوستې ټولې کړلې. دا چا دپاره او د چا په اشاره؟ دا د هغه پاکستاني چارواکو په اشاره چې دلته یې رهبران ناست دي. اما یو مسله چې نن روښانه شو چې بحث لرې لاړ نه شو، نن خبر پاڼه راغلې ده او داسې خبرونه راغلي چې د کورنیو چارو سرپرست تقریبا څلوېښت هغه قومندانان او کسان چې د لویو لارو د ساتنو مسؤلیت درلوده، دا یې ټول له دندو ګوښه کړې دي. د همدې لپاره غواړي چې نوي کسان وګماري،
دلته په دې خبرونو کې راغلي چې فساد مسله او رشوت مسله او ځکه دا کسان ټول ته ځینې سانوالې تماری فکر دي یو شمیر لري کړی دي او یو شمیر ته اختیار ورکړي دي نو کېدای شي دغه مسایل به وي د کورنۍ چارو وزارت ما یو څه ناڅه شخصي ملګری دي زه په احترام هم لرم اول خو په کورنۍ چارو په وزارت کې چې دغه کم ټیم حاکم دي د خپل ټیم باید اول اصلاح شي رئیس جمهور که په دې ملت باندې زړه درد کوي او واقعا دې ملت ته وفادار څوک باید یا معین امنیتي د وزارت نه لري کی یا وزیر لري کی د دوی په خپل منځ کې ګوره دا یو ګوره دا یو مسله چې وزیر څه ګوره د وزیر څه د داخلي چې د افریقا کړی دا هغه افریقا د ګلاغا شیرزی والی د ننګرهار هغه د شخصي ملګری دی او جنگي قومندان شخصي مسله وا یا په طالبانو په هغه تاروس کړی یا د خپل قوم سره شخړه وه هغې دپاره یې د قومندان د امنیته امر کړی و او هغې لاړه تقریبا داسې ویل کېږي چې څه 150 کسه سربازان زمونږه په هغې شخصي جګړه کې په شهادت رسېدلي دي اما دقیق راپور نه لرم وایم چې وزیر صاحب دا کار کړی دی دای دغه شخصي قومندان د ولایت دغه ته معرفي کړی دی سرندوالۍ ته بهتره زما بحث ده چې اوس هم فکر کوي چاته د ګاونډۍ هېوادونو نفوس ته زموږ استقلالیت تر پوښتنې لاندې وړی دی ګوره دغه نن هم وزیر صاحب داخله که یو قومندان لري کی یا یو د ولسوالۍ قومندان لري کی سبا ته بیرته پارلمان او یا دلته جهادي رهبران بیرته هماغه سړی بیرته تلیږي عموماً صاحب بېته استقلال موضوع باندې راځي چې کورنۍ چارو بحث ته لاړ نه شو زما هدف هم دغه دی زما هدف درته هم دغه دی نو کورنۍ چارو وزارت دا شی نه شي کولی داسې جدي اقدام نه شي کولی ځکه چې د ګاونډیو او هېوادونو نفوس دومره وده کړې ده دا اوس ګوره زه یوازې زما د کلي نه دیار لسوه کور مهاجر شوی دی اول ته پاکستانی دغه راغلي مهاجرین او هغه ټول د پاکستان د ایسای ملیشا ده پاکستان پوځیان دي ګوره مرکب را وستلی د پاکستان نه وای پاکستان د پولیسو نه موږ مرکب نیولی په پېښور کې پولیس په تڼړه کې خو مرکب باندې شي کوي دلته یو سوال پیدا کیږي پولیس ګوره رینجر را وستلی دي د پاکستان نه دا موږ په پېښور کې پېښور نه دی په کومه لار راوځي دا خو افغانستان نه دی زما سوال مخکې دا و چې یوازې اقتصادي او مالي لحاظ باندې افغانستان خپلواکي ګاونډي له هېوادونو لخوا نه تر انحصار او پښتون لاندې دی اوس تاسو وایئ چې پاته په پوځي او سیاسي لحاظ هم دوی انحصار کړی دی نن ګوره نن د کرزي اداره د کرزي ټیم هغوی ته د هند په نامه باندې بانکونو کارتونه ورکړي دي هر یو 10,000 افغانۍ معاش لري او ټوله ورځ په دې باندې اخته دي د شپې ټوله شپه دوی سره د 15 کسه د کلي د ولس خلکان ورسره دي هغوی ته معاش ورکوي او په کلي کې سایبر سوقه سره مامور انجینر ډاکټر معلم توحیدی وجنی د شپې د وشر په نامه باندې کلي ته ګوره راځي مازدیګر همدا پاکستاني ملیشا همدا غایسای دزی کوي ولسوال قومندان سمون بوکمون ناستی سر خپل سر ساتی او خپل تنخواه اوس دغه ډلې تاسو اشاره کوي چې د ولسمشر حامد کرزي له خوا نه حمایه کیږي ولسمشر کرزي د خوا نه مستقیما حمایه کیږي ځکه چې دوی معاش ورکوي دوی تنخواه ورکوي پاکستاني په پاکستان او په طالبان طالب په نامه دي کارتونه ورکړي بانګي کارتونه د خپل خبره نه د خپل نومیالي مننه کوم من څه وخت پاتې جنبندې ته بیرته ګرځم ډاکټر صاحب راځو بیا هم همدې بحث چې اوس د افغانستان د خپلواکۍ او ازادۍ مسله ده مخکې می فکر صاحب نن دا پښتنه وکړه چې اوس درسته چې د افغانستان ملکی یا ته عادي بودیجه نړیوال لخوانه ورکول کیږي اما اوس تلته ولې ګاونډي هیوادونو دغه نفوذ مخه نشینی ولې چې حتی خپل په مالی لحاظ باندې افغانستان بشپړه خپلواکي پیدا کړي افغانستان په مالی لحاظ هم استقلالیت پیدا کوي شي هغه وخت پیدا کوي شي چې یو درست اقتصادي پلان موجودی او یو اقتصادي کړنلار هم موجوده او هغه یو گروپ متخصصین دی اقتصاد هغه جوړ کړی او په عمل کې پیاده کړی افغانستان بیوزله هیواد نه ده د اقتصاد له نظره بله موږ هر شی لګو دا نن ورځ که ته دا د څلورو سرحدو تنها مالیه راټوله کې دغه اردون پې معاش اخیستی شي دغه مامورین هم پې معاش اخیستی شي اما ټول داخلي عواید 20% ته رسیږي اجازه راکوي خبره داسې نه ده چې موږ او تاسو په دې خبره نه پوهیږو دقیقه پې پوهیږو داخلی عواید که واقعا د دولت بودیجه ته راسی
منګه ضرورت دی خارجي پیسو ته او کومک ته نه لرو. دغه معادن چې په افغانستان کې شته او نن ورځ یو تعداد یې له بعض شرکتو سره قرارداد شوي، تنها و تنها یو معدن هم کوی شي چې د افغانستان ټول دغه بودیجه تکمیل کا. ګورې خبره په دې کې ده چې وقتی چې تا افغان افغان ومانه، افغان ځان افغان ومانه، او د دې وطن خاوند ومانه، او واقعا ځان په دې وطن باندې میان ومانه، بیا هغه وخت دی خپل کور ته هم کار کوي. دلته یو تعداد خلک دي چې په نامه د افغانانو دي، د خارجانو تالیسټي دي، هغه او په څنګ کې یو تعداد خلک دي چې هغه اوس هم په ځای دی چې افغان و افغانیت ته او دې وطن ته کار وکړه خپل جب ته ډیر کار کوي. ډاکټر صاحب، یو بله مسله، د افغانستان د خپلواکۍ په ورځ باندې ځینې حکومتي او دولتي چارواکي د دې تر څنګ چې دغه ورځ خلکو ته مبارکي وي، هغه په عادي شکل باندې او په ډیره دغه باندې بیا وروسته دوی په طالبانو باندې غږ کوي چې راځئ نور جګړې نه لاس واخلئ، له موږ سره یوځای شئ. مخکې له دې نه دوی وایي چې د ایسای جګړه ده، ایسای په افغانستان کې جګړه فعاله ساتلې ده. اوس که د ایسای جګړه وي، دا خو د اشغال په معنا شو چې یعنې تیری یې کړی دی. اوس دغه خلکو ته معلومه نه شو چې دا جګړه چې دی اشغال دی، تیری دی که نه خپلمنځي داخلي جګړه ده. اوس په کومې خبرې باندې خلک باور کولی شي دلته؟ ګوری اصلا خبره په دې کې ده چې مونږ نه شو ویلای چې آی ایس آی په دې وطن باندې تعرض نه ده کړی. اصلا دا راته وایي چې چا په دې وطن باندې تعرض نه ده کړی. د افغان تر نامه لاندې، د طالب تر نامه لاندې، د مجاهد تر نامه لاندې، او بالاخره د خلقي او پرچمي تر نامه لاندې په دې وطن باندې چا تعرض نه ده کړی چې مونږ تنها او تنها ګوته ایسای ته نیسو چې هغه دا کار کړی. آیا په دې وطن باندې ایران تعرض نه ده کړی؟ آیا په دې وطن باندې نورو خلکو تعرض نه ده کړی؟ راسئ دغه خبرې د له دې نه وباسو چې مونږ جګړه په مقابل د ایسای کې کوو، په مقابل د ایران کې کوو، په مقابل د پلانی کې کوو، په مقابل د پستانی کې کوو. مونږ باید داس یو ملي مفکوره را پیدا کو چې هغه طالب ورور چې ولو چې د ایسای په لمن کې ځان وراچولی، هغه هم افغان سی راسی دلته افغانستان ته، او دا وطن له دې شره خلاص کو. زه په هغه باندې د ایسای نوم ږدم، هغه په ما باندې د سی آی ای نوم ږدي، او جنګ یې په دې نامه راته تود کړی. یو پیرازو یو بل بحث د افغانستان د خپلواکۍ موضوع باندې. درسته چې افغانستان څلور نوي کاله مخکې خپله خپلواکۍ اعلان کړه. کله چې روسانو په افغانستان باندې یرغل وکړ، فکر کوئ چې د افغانستان د ازادي ورځ بدون وکړ، افغانستان یو ځل بیا اشغال شو، وروسته د روسانو وطونه بل ازادي رامنځته شوه؟ اصلا خو ما پیشتر که تاسې متوجه شوي یاست، وویلې چې منګا په ابتدا کې د ازادۍ اعلان وک، استقلال د افغانستان په رسمیت وپیژندل شو، ولیکن دغه استقلال په هماغه شکل د استقلال کله پاتې شو. تاسو فکر وکړئ چې امان الله خان ته د خپلې کورنۍ لخوا یوه خبره چې هغه د نصر الله خان موضوع وه په داخل د کورنۍ کې. بله، د په هغه وخت کې به دغه که چې یو سړی په نام د اختر محمد خان راجک سه، او د نصرالله خان په طرفدارۍ باندې داسې توطیه جوړ کړې وه چې امان الله خان باید مړ کړي. دا یوه موضوع. دا د چې لپاره وه؟ دا د دې لپاره وه چې دغه توطیه باید د افغانستان د استقلال اعلان ختم کړو. تا اعلان وکړه زتی ته نه یې په مخه دې. دویمه خبره دا وه چې د مملکت داخلي عوامل وو، چې هغه داخلي عوامل د چی وو؟ د امان الله خان له اشتباهاتو څخه وو چې هغه بدون د دې چې دغه خپل وطن خلک تحلیل و تجزیه کا، بې ځایه حکمونه یې وکړه، قوانین یې طرحه کړه،
بله او په نام دې چې موږ ترقی او پیشرفت غواړو او افغانستان په یو ورځ سره جوړو. تاسو فکر وکړئ چې په هغه وخت کې یو ملا راجګیږي او هغه اعلان د کفر کوي په امان الله خان او وایي چې امان الله خان قرآن عظیم شان په لغته ووهه او ویلې چې د دې زیړو پاڼو ذاتي مود له بینه تللی. آیا امان الله خان په صفت د یو مسلمان دا کار کوي؟ تاسو داسې فکر وکړئ. له بلې خوا ملا لنګ اعلان کوي چې هغه کفر د امان الله خان کفر باندې دغه کوي او وایي چې ګډ ملا یاغي ده. فکر وکړئ ګډ ملا یاغي ده او امان الله مې قیدانی ده په بیرغ غټ نوشته کړي وو. بله راجکس درېیمه خبره چې ډېره مهمه وه او موږ په استقلال تر آخره ونه رسېدو او وم نسوه ساتلی هغه خارجي عوامل وو. یو پوښتنه که په لنډه توګه باندې ځواب راکړه هغه دا چې فکر صاحب اشاره وکړه چې جنګ نورو کسانو کړی دی ستاینه څو مشخصو کسانو څخه کېږي په هغه مسله کې چېرته ځینې کسانو اشاره وکړه چې په خپله د امان الله خان ضد ول. بلې وو خبره په دې کې ده چې بیا هم زه دا وایم همیشه جنګ په افغانستان کې ولسونو کړی. بله جنګ ولسونو کړی. تاسې د افغانستان تاریخ راوغواړئ ګورئ په وخت د امان الله خان کې یا د حبیب الله خان په وخت کې امیر حبیب الله د امان الله خان پلار په وخت کې موږ یو تقریبا منظم اردو درلوده چې بعضې خلک وایي چې 15-20 زره عسکر موږ په افغانستان کې درلوده. داسې اردو چې د برتانیا د یرغل په مقابل کې ودرېږي؟ اجازه خو تاسې راکړئ. بله نه 15-20 زره کسه منظم اردو په مقابل د 3.5 لک د برتانیا هندي عسکرو په مقابل کې څوک درېدی سوه منظمه بنا دا خبره صحیح ده مګر راغلو په دې کې چې هغه اردو هم په هغه وخت کې جنګ ته تللې متوجه شوی ولی اولسونه هم راجک شوي. ما پیشتر تاسې ته وویلې چې په افغانستان کې په هغه وخت کې ځوان پاچا و ښه تحلیل یې وکړ. اول تحلیل یې دا و چې د خپل پلار بیرغ راجک کړ ویلې د ما پلار په ناحقه شهید شوی او زه به د ده وینه اخلم اردو پسې ودرېده او په همغه مجلس کې د وخت چې د نصرالله خان فرمان ورته راغی چې خبره ډېره نه شي فرمان راغی چې ته ماته بیعت وکړه او ما د پاچاهي اعلان کړی دی په هغه ځای کې جک شو چې دا غیر دغه ده او زه د خپل پلار وینه غواړم څوک چې د ما سره ولاړ دي د ما ښي لاس ته دې ودرېږي څوک چې نه دي چپ لاس وته. په دې وخت کې اولین کس چې راجک شو سالم احمد خان و د ده ښي لاس وته ودرېد او عبدالوکیل خان راسن نایب سالار چې دا اوس یې څلی د مازان کې ده دی راجک شو قطه د ارګ ته یې امر وکړه عسکر یې راټول کړه او امان الله خان ته یې بیعت وکړه. دا خلک چې دلته ناست وو په اول کې غود ویلې چې د نصرالله خان فرمان صحیح ده او پس هغې ویلې نه. خبره دغه نه شي نو تاسې داسې فکر مه کوئ چې استقلال د افغانستان ولسونو اخیستی همیشه ولسونو اخیستی بیا به یې م اخلي بیا به یې م اخلي ولسونه به یې اخلي ولسونه به یې ساتي. اما دا چې څوک به یې رهبري کوي هم دا اوس که دا ملت واقعا څوک رهبري کا ته چې هر څه وغواړي کېږي مګر دلته با وجود چې صحیح ده دا موږ منو چې د اشخاص و افرادو یو شخص و یو فرد هیڅ نوچی نشي کولی ولیکن په یاد موساتی چې همدغه یو شخص و یو فرد وختي چې ولس پسې ودرېږي هر شی کېږي هغه چې وایي چې یو قطره ده ولیکن که په سیند کې ولویږي سیند ترې جوړیږي. ډېره مننه کوم. په یوه جمله کې فکر صاحب بحث تاسې جمعبندي کوم. تاسو مخکې اشاره وکړه چې استقلال ښه شی دی چې واخیستل شي او دومره مشکل کار هم نه دی چې یو څوک یې واخلي اما د استقلال ساتل او هوښیار ملتونه استقلال نه خوند اخلي. دلیل پکې څه و چې د افغانستان خلکو نه استقلال هغه سې په ښه توګه وساتی او نه یې خوند ترې نه تروسه پورې واخیسته؟ دلیل یې دا و چې موږ سیاسي مشري تر هغه زمانې پورې چې په دنیا کې رواج او معمول قوي دولتونه جوړ نه کړل
نظامی سیستم مو جوړ نکي ملت سازی مو و نکړل او شقوی اردو مو جوړ نکړل نتیجه دا سول چې د قدرت مسله مو داسي پرې شو دل چې پاچا ته میراث زویته رسیږي زویته داسي رسیږي هغه دي چې خبره داسي سول د همسایګانو سره مو خپل هغه وابستګي چې مو درلود حل نکړل به تفاوت وو نتیجه دا و چې کله به یو کوچنی اختلاف په مشک رالی موږ به هغه تودی جګړې ته د سیاسي قدرت ورساوه چې دا و به مرساوه همسایه دا هغه څخه سوی استفاده کول پاکستان برالی تا ته به سلا درکول او زه یو سوال دا تاریخ نویسانو ته وایم دا امان الله خان چې د یو ستر زبرځواک پر ضد دغه څلور جبهې خلاصې کړې دا سلا یې د کومه کول دا پښتنه چا کړې ده دا پولیس یې د کومه کولې ځکه موږ تاسې وایو چې روسانو اول دی په رسمیت وپېژندي اولین مملکت چې اتحاد شوروي پیژني امان الله خان پیژني ځکه د بریتانویانو د ده یک جانبه ازادي بې مذاکرې د بریتانویانو داسې خشم راوپاروه بریتانویانو فکر وکړ چې امان الله خان موازنه د قدرت برهم وواله افغانستان یې ورکړي شوروویانو ته څلور نوي کاله مخکې پرته د یو بل قدرت د حمایت نه د ازادۍ اخیستل مشکله و نو د پلار د انګلیسانو څخه سلا نه اخیسته امیر عبدالله خان معاش نه اخیستی او بل موږ داسې ټیپیکه مستعمره هم نه وو د انګریزانو چې انګریزانو حکومت را باندې کاوه وایسرای درلودې وزیر خارجه او موږ داخلي دا د پلار د امان الله خان پلار داخلي ازادي درلودل ولس کې شکاوه کې څیري کې وژي کې په بندیخانې ته اچاوه کې مالیه پر وزه کول په دې کې ازادو سرته خارجي وعدو سره په مناسبت کې امان الله خان دغه تامین کړل په لنډه توګه باندې زه به یو خبره درته وکړم چې هیڅ وخت د منګ د ملت افتخارات او د منګ د ولس افتخارات د پوبل چاپوسې نه تړو نه روسانو موږ ته سلا راکړي نه روسانو موږ په شاډه به ولي یو دغه ولس و حتی تر دې اندازې پورې و چې بعضې خانانو په خپلو پیسو خپل عسکر خپل افراد جنګ ته لېږلي موږ په چی جنګ کړی په چیم جنګ کړی دا چې انګریز ته هم شکست ورکړی یا نه ده کړی هغه به یو خو تاسو چې استقلال هم اخیستی یا نه ده اخیستی مګر دا په دې خ په یقین سره درته وایم چې په هغه وخت کې دغه ملت په نام د جذبه د استقلال ټول سره راجک شوي په دې کې هزارې پښتون ازبک تاجک ټول مساوي حق لري او مساوي افتخارات لري ډېره مننه کوم ستاسو ټول نشه په دې بحث کې ګډون وکړ کور مودان ستاسو لیدونکو نه مننه کوم چې تر دې دمه زموږ ملتیا وکړه تر بیا د خدای په امان